تو پویگم چیر تلار شون کو خوا تلار شون پرده ام بل دا دا چمن کشی دا سڑه ویده دا افغان را تخکاری پرده خارجی خلق دا سبو چمنو که زبکو که نوی دیکی کنه دا ما تا افغان خکاری دی پس بلار شو افغانی وروره نه ده جاپانیم خود افغانیم سه خبره ده وروره نوی راغلیم دلتا اروپا که اغا زه چی ده وروره گوتی چو ورکم چه تا گوتی ورکه ده افغانستان ده گوره دارک با ده جیل زه گوتی ورکه چور ده وروره گوتی است نه دونه لپاره گوتی خیمه آغا پالا بروکسل کې دی آغا زه مړه موږ دی ویرولو موږ داسې جلال آباد کې بلډینګونه جوړ کړ چې تم را لی اروپا ته خو زه د وطن حالات خراب دی خوش چخپې دی رئیستلي نارې او هغه د جنکو ځای چیرې ده جنکو زه جنکو نه خو ټوله اروپا ډکه ده جنکو ارزې کې ډېرې دي خو که غواړې چې کومې جنۍ سره انډیوالي وکړي پام کوه چې جنۍ ته ونه وایې زه د افغانستان یم ولې تره بچیه دلته زموږ ریکارډ ډېر زیات خراب دی د افغانانو په اروپا کې هغه څنګه بس دا یو څو ورځې مخکې یو اتلس کلن افغانو بل شپاړس کلن افغانو یو دیارلس کلنې جنۍ سره جنسي تیری کړی دی او هغه جنۍ په قالینه کې تاوه کړې چې خطا کی پولیسانو دا دواړه نیولی دي او بس خبرونو کې راغلی دي تلویزیونونو کې اخبارونو کې چې دوه افغانانو داسې کار کړی دی شرم نه اوس موږ چاته ویلی نه شو زه افغان یم زموږ نوم نه دا ټول جنکۍ ریږي او وایي که دا ټول قاتلان دي اوس موږ څوک چې د افغانستان نوم سم کړو بس د افغانستان نوم چې دی ما او تا غوندې ځوانانې سموی شي خو چې موږ صحیح کارونه وکړو بس دلته به خپل کار سره کار ساتي واده خلافي به نه کوي دلته به چاته دروغ نه وایې پوه شو په وخت به ځې خپل کار سره به د کار وروره کار ته ځه مکتب ته ځه کور ته راځه خیر و خلاص چا سره به لاس نه اچوې بې ځای پردو ځوانانو منانو ته به نه ګورې غلا به نه کوې ځکه دا خو افغانستان نه دی تره بچیه دا پردی وطن دی نو چې موږ داسې سم سم کارونه وکړو خپل مکتب کې ځان مخکې کړو کار کې ځان مخکې کړو بیا وروره په فخر سره جنۍ ته م وایه چې افغان یم او سړي ته م وایه چې افغان یم نو دا لا څه کې دا څه وخت مخکې درې څلورو افغانانو خپلو کې جنګ کړی یو افغان پاسېدلی بل ځوان جان افغان یې مړ کړی نو موږ نه به دا خلک خو تیریږي وروره دا ځکه وروره ګوله موږ دلته دې پارک کې تنه پراته یي دا د دې بعضو افغانانو د لاسه بس وایي رمه کې یو یو پسه ریخ وایي ټوله رمه وشرمی نو دا دلته چې دی دلته که یو افغان یو کار وکړي په دې ټول افغانستان یادیږي نو چې رالې اروپا ته کوشش کوه چې صحیح صحیح کارونه وکړي اخوا او دېخوا خلکو سره ونه ګرځي او بس دلته هر څه په رضا باندې دي زور به نه کوي که جنۍ درته وویلې ایم ربړو ورته ووایې ایم ربړو ټو چې ویویلې آی هیټ یو ووایې اوکې بای خیر اوس تو او خیر یې ما بس مننه وروره چې د ډېر نصیحت در راته وکړو بس زموږ دا حق دی چې نصیحت وکړو نو افغانانو ته ځکه دا خو بیچارهګان بس د دیارلسو څوارلسو کالو وي مور پلار یې راولېږي اروپا ته چې زما د زوی به آینده جوړه شي مکتب به ووایي پیسې به موږ ته راولېږي هغه چې دلته راشي وروره ګوله بس غاړه کې د افغانستان لونګ واچوي او ورځې کې معاملې ولړي او بس د افغانستان نوم خراب کړي بس تا کار مه کوه او که ما سره شپې ځې راځه چې لاړ شو نوی راغلی ګوتې مه ورکوه سړیه که هو زه بس کیس میز به دې ځان ته جوړ کړی بس مننه زه که ستا خدمات پروا نه کوي پروا نه کوي بس وای خوب خندا په خوشحالۍ کېږي رحمانه چې په زړه یې د یار غم وي څه به خوب څه به خندا کړي ای رابیا خدای دې کړه تبا
ورورا مړه دا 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 افغان دا لز دقیق کیږي نه تر اغله دا لز دقیق د 2 دلی مان سره وست څه خبره ده ورورا دې ټرین کې چزم ټیکټ کومه کونه کم والا داس د شاقول ټل د ټیکټ باندې ته خود لا ټیکټ کې زمونږ د نکونو ټرینونو خو نه دي دې دې ستا بیل خو دنیا ته ورورا هی دا ټیکټ 100 روپے ده والا کاسو زه خو ټرینونو کې کار نه کوم کنه نو د خیرانو جراب ته مې وګوره مونږ بد کړی چې مونږ تاسو ځان معرفي کو چې افغانم خو ورشه میرات مې سټیشن کې پښتنه وکړه چې پار سوی وایلا زمون پرې دا پریم دا کار لرو صاحب کار لرو ورورا ها ورورا تا ټول خبره راته وکړه دې ټیکټ ټرین ټول تا خو راته لار ونه خو د کنه ټرین سټیشن ته کومه لار تللی وره ورو زبا در تلار وخم کنه کله تا ل پردم کله تا ل پردم یم پچن کو کی دی تم مونگا با دو کړ چې مونږ تا ته ځان معرفي کو چې زه افغان ما خوب در اترا وس ما ته ولا ک کی دی ش شپک کال پور خوب رنه شي عجب عجب خلق را ل دی دا غت اروپا ته ټرین کم زنه دی او ټیکټ په 100 روپے دی او جنې چیرته دا او چدار سمن ته معلوم وې موږ سبات کول دي چمن کې ودی کیدو ا بوټ می سسو کله تا ل پردم زادم لوري زد پون دې په جنما کله تا ل پردم کله تا ل ورورا خان داما ته خان لیکنه ستا په نیا جو کم خان داما خان داما سیریس د سوچو کنیا د مړه دا تر روارغه لیکور تا کریکٹر کینے نہ اوزا کریکٹر کی ٹیکٹر کینے نہ اوزا کریکٹر کینے نہ اوزا ادھر دے زلیا نہ کہ رورا اے تے خطے بھی ہو بس رورا رورا کیا سکتا چھے ما دورے دے دل دورے دے دل خو نے جی گوم پے سرش خان کے صحیح راز چې ګوره تیار شو باران مرې ټول سيزان کله کوم چې دا هک ما څنګه خدا دې زلې نو کوم زلې سو کوم ما صحیح ده هه نو کوم صحیح جنما کله